ملګرو زیم فضل نبی دا ماشوم ویډیو تاسو چې کوم وکړه او تاسو ګورئ په سکرین باندې دا د نوخار د سیمې دا زاخیل پایا د کلی عبدالرحمن وکالنن ماشوم دی. ډیر پروسرار تور باندې په بیماری کې مبتلا دی. ډیر غټ تکلیف ته وتا پلار چې کوم دی هغه د بټۍ مزدور دی. هغه وس نشته. ډیر غریب دی. ډیر علاج یې کو خو څه افاقه وته نه شوه. نو د دې کو څوک داسې د خدای دغه لپاره وي څوک ډاکټران ګوري دا د سکن ډاکټرانی څوک د سرابطه کول غواړي نو دغه لمبر چې په کوم سکرین باندې تاسو د ګورئ او د لمبر چې کوم دی 0311 55 95 541 دا لمبر دی او سکرین باندې تاسو ګورئ نو د سره امداد څوک کول غواړي څوک دغه کول غواړي د علاج کول غواړي دغه لمبر دی. ډیر ماشوم د ګلغونې ماشوم دی او ډیر پروسرار بیماری د وسره لګېدلې د وسره ډیر په تکلیف باندې دی. ډیر انسانیت تقاضم دادا چې موږ دغه شان امداد خلکو سره وشي کو څوک ډاکټران ګوري زموږ دا ویډیو او څوک کم ملګري زموږ دا ویډیو دغه کوي نو پلیز یو خدا ویډیو ډیر نشر کوي شیئر کوي چې دا خلکو ته ورسي او هغه خلکو ته ورسي چې کوم د علاج گوندن کے ساتھ لری جی. ڈیرہ مہربان جی. والسلام.